محترمه د ملګری د غزي کروکو د سپین او د قرطبه د تاریخ ذکر وکړو. علامه اقبال دی حواله سره ډیر شعرونه ویلي دی او په خپل علامه اقبال چې وو هغه شاعر مشرق ورته وای هغه دې ویزټ کړو. هغه وای چې زما ډیر ارمان دو پزره کې چې زه د قرطبه جامع مسجد وینم او الحمرا حال او د علاقې ز وینم. نو هغه دې شعرونه ویلي چې هسپانیا تو خون مسلمان کا امین ہے مانند حرم پاک تو میری نظر میں. ډیر خسته خسته اشعار ویل دی او التبیا په قرطبی جماعت کې چې رسیدلې دي. نو علامه اقبال وایي زه ډیر ابدیده شوم چې د مسلمانانو دونه یو لوی عظیم تاریخ او دا خپل منځ کې د اختلافات د وجنه او مسلمانانو خپل هغه تاریخ یې کړی دی. دغه د لاس الله تعالی دونه لوی عزت او دا دونه لوی دغه دغه نو نن هم خلک قرطبه او همرا حال او سپین دغه یادی او تاریخ کې دغه د حرفت او د صناعت ډیر لوی ذکر کیږي. نو الله سبحانه و تعالی دعا کوي چې الله تعالی دې هغه عزت او الله دې هغه روب او هغه دبدبه مسلمانانو ته دوباره ورکي. او ډیر خسته او ډیر تفصیل دی بیان کو او موږ د دې خبرې ضرورت محسوسو چې موږ د اسلام د تاریخ مطالعه وکړو او د مسلمانانو تاریخ نه ځان خبر کو چې هغه سي زمونږه کشران او زمونږه ماحول هغه طرف تخبل خپل بوزو.